د ایزی پیسه نه نیاپے اکاؤنٹ ته به بالکل فری پیسې څرنګه ټرانسفر کوي. خپل ایزی پیسه اپلیکیشن به اوپن کړئ. دا ځای په د بینک ټرانسفر باندې کلیک کړئ. دا ځای چې کړئ په د سرچ بینک بای نیم باندې تاسو سرچ کولای شئ. دلته نیاپے به دا ځای ولیکئ یا لاندې به سکرول ډاون شئ. زه لاندې سکرول ډاون کېږم. دلته به نیاپے آپشن تاسو ته راشي. که چا سره کوم ملګري سره نردري وي هغه خپل اپلیکیشن پلی سټور نه اپډیټ کړئ د ایزی پیسه والا. دغه دا به کلیک کړئ. چې څرنګه به دا کلیک کړئ دلته به دوست نیاپے اکاؤنٹ نمبر یعنی موبایل نمبر چې به کوم نمبر باندې نیاپے دې جوړ کړی وي هغه به ولیکئ. ورنه بعد پرپوز اف پیمنٹ په دا به کلیک کړئ. دلته چې مرغۍ مطابق څه ورکوئ فیملی سپورټ ایجوکیشن بزنس څه چې ورکوئ دلته به یو ورکوئ. بیا به د لاندې انټر موبایل نمبر دا کا ورکوئ. خو ټیک شوه که نه ورکوئ بیا به په نیکسټ باندې کلیک کړئ. ټیک شوه. دا ځای به پیسې آر ایس انټر کړئ. بیا به په نیکسټ کلیک کړئ. چې څرنګه په نیکسټ کلیک کړئ دلته به تاسو وینئ ایزی پیسه نه نشان سیخ شوی دا تیر نشان دا ایزی پیسه اکاؤنٹ ته دا د نیاپے والا په دا نوم باندې نوم به ډایرکټ چکو چې په دا نوم باندې تاسو په نوم چک کړئ. پیسې به چک کړئ. د کیس ډیټیل چک کړئ نمبر چې دا صحیح دي او دا بالکل فری. بیا په سینډ ناو باندې کلیک کړئ. دا مې چې څرنګه کلیک کړو ډایرکټ په دا پیسې وتا سینډ شي د ایزی پیسه نه نیاپے اکاؤنٹ ته. دی به چې جیمیل یا متروشي او میسج به روشي کنه 37 نه چې کوم میسج دا ابا مو ته ډایرکټ روشي. دا تاسو وینئ د نیاپے طرف نه راغلو انکمینګ فند ټرانسفر دا 37 نه تاسو وینئ په سکرین باندې دا نوټیفیکیشن چې دا میسج دا وینئ دا نوټیفیکیشن چې وینئ انکمینګ فند ټرانسفر یعنی نیاپے ته پیسې راغللې. جیمیل یا شوی دا او نیاپے طرف نه شوی دا. ټیک شوه. انکمینګ فند ټرانسفر چې مو کلیک کړو دا وینئ دوستا ډایرکټ نیاپے اپلیکیشن اوپن شولو ریسیوډ آن نیاپے آر ایس سو انکمینګ فند ټرانسفر ایزی پیسه لمبار یې ورکړه. ټیک شوه. 100 روپۍ مور لږلې وې ایزی پیسه نه 100 روپۍ بالکل پیرا دلته په نیاپے اکاؤنٹ شي مو ته راغللی. که ویډیو معلوماتي ویډیو نوی ملګري سره ضرور شیر کړئ. که په چینل نوی وای چینل سبسکرایب کړئ. غنټۍ نشان کلیک کړئ. پښتو داسې معلوماتي ویډیو نوټیفیکیشن په ټولو نه اول حاصل کړئ. هغه ملګري چې فیسبوک دغه ویډیو کوي فیسبوک پیج لایک او فالو کړئ. بله نیکسټ ویډیو شوی بیا ملاویږي هغه پرې د الله په امان.